I give my consent. زه خپل رضامندي ښیم. زه خپل رضامندي ښیم. He studies a lot. هغه ډیره پړهیي کوي. هغه ډیره پړهیي کوي. He has fooled me. هغه مانه احمق جوړ کړو. هغه مانه احمق جوړ کړو. Did you see that? آیا تا دغه ولیدو؟ آیا تا دغه ولیدو؟ Let me get ready. ما لږ چمتو کېدو ته پرېږده. ما لږ چمتو کېدو ته پرېږده. We are in a hurry. مونږ په تادۍ کې یو. مونږ په تادۍ کې یو. Get in the train. په ریل ګاډي کې کېنه. په ریل ګاډي کې کېنه. Who is speaking? څوک خبرې کوي؟ څوک خبرې کوي؟ Please come soon. لږ ژر راځئ. لږ ژر راځئ. What did you say? څه ووی تاسو؟ څه ووی تاسو؟ What if it rains? که باران وشو نو بیا. که باران وشو نو بیا. He burned himself. هغه خپل ځان وسوځاو. هغه خپل ځان وسوځاو. Okay, calm down now. ښه اوس په آرام شه. ښه اوس په آرام شه. How do I do that? زه دغه څنګ وکړم. زه دغه څنګ وکړم. Enough is enough. بس ډیر وشو. بس ډیر وشو. I believe in you. زما پتا یقین دی. زما پتا یقین دی. You are so sweet. ته ډیره ښکلې یې. ته ډیره ښکلې یې. Listen carefully. په غور سره واوره. په غور سره واوره. Love is not wrong. مینه کول غلط نه دي. مینه کول غلط نه دي. I am not denying. زه انکار نه کوم. زه انکار نه کوم. The mango is raw. ام کچه دی. ام کچه دی. I don't think so. ما ته داسې نه ښکاري. ما ته داسې نه ښکاري. Don't stand here. دلته مه ودرېږه. دلته مه ودرېږه. Get a cup of tea. یو پیالی چای راوړه. یو پیالی چای راوړه. I agree with you. زه ستا سره موافقه یم. زه ستا سره موافقه یم. Don't hurt anyone. د چا زړه مه ازاروه. د چا زړه مه ازاروه. What do you mean? ستا څه مطلب دی؟ ستا څه مطلب دی؟ Tea had got cold. چای یخ شوی و. چای یخ شوی و. It's your choice. ستا خوښه ده. ستا خوښه ده. May I taste some? آیا زه لږ څکلی شم؟ آیا زه لږ څکلی شم؟ Ali, come here. Ali دلته راشه. Ali دلته راشه. I had to explain. ما لره تشریح کول وو. ما لره تشریح کول وو. Do your own work. خپل کار په خپله وکړه.
خپل کار په خپله وکړه. How is everything? هر څه څنګه روان دي؟ هر څه څنګه روان دي؟ Is someone there? آیا دغلته څوک شته؟ آیا دغلته څوک شته؟ What do you want? ته څه غواړې؟ ته څه غواړې؟ Did you find it? آیا تا وموندو؟ آیا تا وموندو؟ I didn't mean it. زما دا مطلب نه و. زما دا مطلب نه و. It had to happen. دا خو کېده و. دا خو کېده و. He can be anyone. هغه هر څوک کېدی شي. هغه هر څوک کېدی شي. How would I know? ما ته به څنګه پته وي؟ ما ته به څنګه پته وي؟ Here is the money. دا دی پیسې. دا دی پیسې. When will you go? ته به کله ځې؟ ته به کله ځې؟ It's morning now. اوس سهار دی. اوس سهار دی. Raise your hands. لاسونه دې برکا. لاسونه دې برکا. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.